बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम موږ نن د کلاس 10 د چپټر نمبر 2 تھیوري او کوادریټک ایکویشن کې چې کوم زموږ ټاپک دی دا د کیوب روټ اف یونټي. خو دا یو خبره ده کوي چې سکوير روټ تاسو ویل دی انډر روټ 2 کیوب روټ چې کله زموږ سره شي نو زموږ سره دی کې سره دی 3 را دی کا 4th روټ را دی نو 4th را دی. یو خبره ده چې یونټي موږ سره 1 دی نو موږ ولیکل موږ دا حل کوو د دې کوم پراپرټي دی ان شاء الله بیا ایکسرسایز حل کوو چې x is the cube root of unity. نو زه ولیکم چې x is equal to 1 cube root. نو 1 په خپل دی شو د کیوب روټ مطلب دی 1/3. د دوه سیټ تاسو پاور څه والے 3 والے دا برابر x power 3 is equal to 1 whole power 1/3. نو د دې په پاور هم څه والے 3 والے. ولې د دوه سیټم کیوب واغ دا کټ دې سره ساری دا نه کټ نو زموږ څه برابر x cube is equal to 1 د خو راوړو ماینس وش نو دا برابر x cube minus 1 is equal to 0. زموږ سره دی چې x cube is equal to minus 1 cube is equal to 0 فارموله ته جوړو. نو تاسو دا فارموله ویلو چې a cube minus b cube is equal to a minus b into a square plus ab plus b square دا فارموله ده. نو د a په دې دلته x دی او د b په دې سره 1 دی نو اول به د x نه څوک ماینس کم 1 ماینس کم بیا دا a سکوير دلته به x سکوير والم بیا پلس الته a او b ملټیپلای کړه دلته به x 1 x into 1 په دې نه بیرته x راځي او د 1 الته بیا b سکوير دی د b په سره 1 چې د 1 سکوير والے بیرته 1 نه دی equal to 0 کله دلته 1 لګوي خبره بنورو خبره شي x minus 1 into x square plus x plus 1 is equal to 0. वो दे मंग सॉल्यूशन मालूम न्यू पर बोली कुछ x minus 1 is equal to 0 बल बोली को x square plus x और plus 1 is equal to 0. नो दा खबर खो आसान ده چې x is equal to 1 و دا سیز معلومه ٹھیک ده نو دا په کوادریټک فارمولا کې دا مونږ کمپیر کو د چا سره د ax square plus bx plus c is equal to 0. نو دلته د a په دې څه ده 1 ده د b په دې څه ده هم 1 دی که څه نشته x په دې x نه b په دې 1 دا او د c په دې هم څه دی 1 دی. نو کوادریټک فارمولا زموږ سره شته دی چې x is equal to minus b plus minus b square minus 4ac square root divided by 2a equation number 1. نو د a b c د ټولو ویلیو زموږ سره د 1 برابر ده دا برابر x is equal to minus د b په دې سره 1 plus minus دا برابر 1 square minus 4 د a په دې 1 د c په دې هم شو 1 square root divided by 2 او د a په دې برابر 1 شو ٹھیک ده دا تاسو حل کړئ x is equal to minus 1 plus minus د نه برابر 1 minus 4 square root divided by 2 x is equal to دا برابر minus 1 plus minus دا برابر minus 3 square root او divided by 2 دا موږ لیکلی شو minus 1 plus minus minus the square root नने उदिना by से लिखिए minus 1 into 3 square root divided by 2. X is equal to the brush minus 1 plus minus 1 जाने square root के वाले और under root 3 जाने square root के divided by 2. जमंग सवील लिखी iota बराबरी दचा द minus 1 square root. नो द brush x is equal to minus 1 plus minus दे बदे बोली कम iota under root 3 divided by 2. زموږ سره بدی کې دوه روټس رااله د یو د x قیمت سره راغی -1 پلس ایوټا انډر روټ 3 ډیوایډډ بای 2 دې سیسټم موږ سنوم ورکو اومیګا سو ته وایو اومیګا دا موږ سپوز ټیک او دویم به ولیکو چې x is equal to -1 minus iota under root 3 divided by 2 دې ته موږ څه وایو اومیګا سکوير ټیک مطلب دا راکته تاسو د دې اومیګا ویلې کړه دې تاسو سکوير والی نو دا سیسټم جوړیږي بیرته ټیک ده. نو زموږ سره په سولوشن سیټ کې څو رااله درې سیزونه یو راغی زموږ سره 1 بل راغی اومیګا او بل راغی اومیګا سکوير ټیک ده دا زموږ سره درې سولوشن رااله د چا د کیوب روټ اف یونټي. اوس موږ ته وایي دې مختلف پراپرټیز دي اولنۍ پراپرټي به ولې کوم پراپرټي نمبر 1 چې تاسو درې وړه روټ جمع کړئ د دې نه جواب سره دی 0 راځي سره دی 0 راځي ټیک ده. نو آیا موږ ګورو چې دې نه 0 راځي او کنه راځي نو موږ ویلو کې چې 1 plus omega plus omega square is equal to 1 په خپل دی شو د اومیګا قیمت سره -1 plus iota under root 3 divided by 2 او د اومیګا سکوير څخه قیمت ده -1 minus iota under root 3 divided by 2 شو
ٹھیک ده دا لیټ سپوز دا موږ جمع کړو د ټول LCM سره دی 2 راځي 2 1 ټایم 2 پلس دا چې په دې ډیوایډ کې سره دی 1 نه دی 1 نه دې سره ملټیپلای کې دا راشي -1 پلس آیوټا انډر روټ 3 2 چې په 2 ډیوایډ کې 1 نه دی 1 ملټیپلای کې دا راشي -1 ماینس آیوټا انډر روټ 3 دا دا دې ته کټ دا راشي 2 -1 او -1 -2 divided by 2 نو څه برش 0 divided by 2 نو زموږ څه برش 1 plus omega square is equal to 0 نو یو پراپرټي دا ده چې sum of roots of unity زموږ تر سره دي د دې نه 0 راځي دویمه پراپرټي دا ده پراپرټي نمبر 2 چې تاسو 1 ډاټ اومیګا سکوير والے نو د دې نه 1 راځي چې دا ملټیپلای کې څه راځي 1 راځي نو موږ یې ملټیپلای کوو 1 ډاټ اومیګا سکوير از ایکوال ټو 1 په خپل دی د اومیګا قیمت ته -1 پلس آیوټا انډر روټ 3 ډیوایډډ بای 2 او د اومیګا سکوير څخه قیمت ته -1 ماینس آیوټا انډر روټ 3 ډیوایډډ بای 2 نو زموږ ته برابر 1 ډاټ اومیګا سکوير 1 چې ملټیپلای کې څه فرق نه کوي وګوره دا د a کار کوي پلس آیوټا انډر روټ 3 د چا شو د b په د a په دلته بیا -1 راغلی او ماینس د b په دې راغلی دا فارمولا د a plus b into a minus b دا چا برابري a square minus b square نو د a په دې سره نو د -1 به سکوير والا او ماینس د b په دې سره آیوټا انډر روټ 3 هول سکوير او 2 2 نه 4 نو زموږ څه برابر 1 ډاټ اومیګا سکوير از ایکوال ټو د -1 چې سکوير والا 1 نه دی ماینس د آیوټا وزن له سکوير واخلې او د انډر روټ 3 وزن له سکوير والا او ډیوایډډ بای 4 بشي نو 1 ډاټ اومیګا سکوير از ایکوال ټو -1 آیوټا سکوير د چا برابري د -1 او انډر روټ او سکوير وکړ دا برابر 3 divided by 4 نو 1 ډاټ اومیګا سکوير از ایکوال ټو ماینس انټو ماینس پلس نو 1 plus 3 divided by 4 then راځي 4 by 4 نو 1 ډاټ اومیګا سکوير از ایکوال ټو 1 شو ٹھیک ده دا زموږ سره یو بل ریزلټ شو د دې نه تاسو دام ثابتولی شئ اومیګا انټو اومیګا د نه دی اومیګا کیوب از ایکوال ټو 1 نو یوه پراپرټي دا شو ٹھیک ده بله پراپرټي زموږ سره پراپرټي نمبر 3 چې کومه ده نو هغه دا موږ ویله چې 1 ډاټ اومیګا سکوير از ایکوال ټو 1 شو نو که 1 ملټیپلای کې څه فرق نه کوي دا به راشي اومیګا انټو اومیګا سکوير از ایکوال ټو 1 نو کر دې نه تاسو اومیګا معلوموي نو اومیګا سکوير دلته په ملټیپلیکیشن کې د 1 په څه کې لګي په ډیویژن دا به راشي 1 اوور اومیګا سکوير کر دې نه تاسو اومیګا سکوير معلوموي نو اومیګا به هلته ډیویژن ته دا به راشي 1 اوور اومیګا دا زموږ سره بله پراپرټي شوه ټیک ده انشاءالله د دې په مدد سره به موږ ایکسرسایز نمبر 2.2 ایزیلی سالو کولی شو